نن 8 تاريخ د مارچ میاش 2023 دا د بړی سيري سکول له او ملګری بګي د غلم را له سنسز له او دې سره سره و سکول تماشم کوي او زه خو دې سیدې چې تعریف ته ضرورت نشته سیکورټی را سره ده او مزيب سیبم ده نیک زاده ستړی دی خو ورزش دی نه کوي مزي به ته پکې څه وی هغه خو تښتېدل دی هغه دی شاته را روان دی دا زموږ سره سیکورټی ملګری دی مزيب صاحب کیمرا لگاوالا آندا تاسو لاړ شئ سر دیسی راو ګرځئ که نه زه به دیسی نه ویډیو کوم کنه زیاده خو ما وخو گزارا پکیر اور دا خود سے علاقہ دا مستقل ہم کو بتے زیاد تر ما دا خری مائیگریشن کڑے آو جو زیاد تقریبا زیاد کی کی تک پدی نا فوک نہ دا دو پٹا اور دا دو پٹا خود تے پر تر دو نہ سیوا دا آو دو نہ سیوا دا خری دیر زیاد اور پر تر کمر خواغ مخامخ چھ کاری دغه زیاد گنا دا زنگل نشا دا دغه گنا آو جو ا ددین پ اخو منځ مخره بادی نشتی کمر خوانه پ اخو بیا اشتہ بادی خو بانڈی دی چکیر بانڈی لار یو دیسی تره دا شین چادر دا کور شده دی سر برا خدر دا او یو ها آقا طرف نتاو شوی دی کمر خوانا برا دی زینا با چکیر بانڈی دا سمرا لاری دا دی زینا با دو گنڈو لاری دو گنڈو آو از کمر خوانا پا برا بانی ما بایدی دا لگ لگ دا گنا بانڈی بانڈی بایدی بانڈی دی آو بانڈو آ بایدی بانڈو پکا دا نور نشتی کنه نه نور نشتی د دینه په برن نشتی لگا د دینه په برن نشتی بیا چوکیل کیشتا چوکیل کی دا ما مزيب سه بو دا سکول وته زمونږ خو یا دی وی ورستا دا زمونږ سیری سکول له سیری سکول له او واوره جو حالت صورت حال تاسو ویني ها رګه د شیولو د لری کولوند دا بوای سکول له او دا بیا ور سره دا واکی دا گل سکول له ٹھیک تا یہ حالت نے گڑبڑ دی خدا بس نو سٹاپ کی